نری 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 باران کی چې د جانان کړي تړلې پاتشنه وا وا خو له دې ماته شو وا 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 اچ راشه پاکستان ته یاره قینت یې نو مين لري مختلفي دوی دوه خیبل خو یا تکړه سړی ها زه خو چې شوخی ما بیا چې د ګوډي چینو تر ما سره نه ټینګي کلی چې کوم رنگ دی کوم خلګان دی تاسو سره شیر کو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید د پاک رب نشټول بریک ټاک خوشاله آباد سوکاله ژوندۍ ګړندۍ او بریالي اوسې مزګرې دي او د ورځې نه خو د سحر نه پاسمان باندې پرته ده خو نری نری پوښنک تینو شروع شو موسم ډیر ښایسته دی ما له سوسره لمل چې ولی نه خپل د موبایل کیمرا کولاو کوم چکر خاصه مونږ وبو مزګر کې په پټو کې او پتا سو باندې چکر وومه نو دا موسم بدر باندې انجوای کوم دا د کلی ماحول او زمنګ وطن دا شنه پټي به وګورئ نو له مې خوشي خاص کوم مسافر دي په بهر ملک دي او زما کتون کی دي بیا به ډیر خوشاله کی نو خو هم دا راځي چکر لګاو او د نور کله پشان اپراتشیر موږ سره دي او تاسو ته په تاسو خو چې شوخی مو بیا چې د ګوډي چینو تر ما سره نه ټینګي او د سیدان نن سبا په ګوډه باندې مخته شوې دي نو د مسپخین په ټایم کې سندرې مسکال راکی بس پوښ مچ سړې ګیر ته ولاړ دي نو بس چې موږ کو د ګوډي ډیر خوند او ګبدي ماحول کې او د سې موسم کې د ګوډي چې اوف چای لور په دې باندې خپويږي چې دا کومه مزه نری نری پښنک وریږي وای خدای نری نری باران کې چې د جانان کړي تړلې پاتشینه وا وا خو له دې ماته شو وا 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 او دا بل فکه سپیشل د مسافر د فارغ مسافر چې زما ویډیوګانې ګوري وای د مسافرو د خدای ملشي سو په نهره سو بیزا یو دی وینه وا وا دا قټی کو مسافر نن خره او کله چې ما سره ټیمي دا زه وزګر خېل دی خو بس ټیم ټیم دی او ناستو نو ډیر کله سکون انسان مې حساب دی پټو کې چکینی او ډیر یو خله مزه کوي مرګریم را سره غپ شپ پکې ولګي او د نور نظر په کې وګنور دسي په بیک سایډ باندې په غرونو باندې ښکته شي خپل خوان کوي مزه کوي سړی په کې بیټر فیل کې دلته کې اپرا شیر و جسمه زه ته ټپ راک لټپ کوم نو مور دل چې بس کیمرا اند کولې شي اوسا شروع به نه زو اچوم وای باران وریږي بلای ساسي او کټ په ګټونو ګرځوم تا یادوم راځه پی ته دا وګه کنه چې باران د زمکی آبادی ده او شیر نه یار از پتا آباد ایمه کله چې زمون ته په برابر نو بیا موبایل کیمرا ان کو او د کلی چې کوم رنگ دی کوم خو لاګانی دی تاسو سره شیر کو غپ شپ در سره پکې ولګو نو سمرا مسافر چې په پردیش کې شي کی هغه په صدرب کې دی کې په کویت کې دی کې په قطر کې دی زمون دی وطن خللی نو اچ راشه پاکستان ته یاره قینت یم نوی ملاوی دل من سره او غوی مینه ډیره مختلفی او بل درته پکې ملاو شو زبند دی وطن سړی دی او ډیر خوک سړی دی ما ته وای ستا ویډیو غنی مون ګورو په دې راکی ټول ورځم کار کړی او چې ستا ویډیو ګورو ته کنه زما په پام غلط شي او د کلی دا وطن دا کوسیره مې د شي لګی لګه شاته ډیر د مینه اظهار یو کوم مونږ ته یو قسم ډاډ ملاو شي ځان دومره سوګ دی چې دا غوی پام په غلط دی په ویډیو باندې وی ګوري مو به بار بار کوشش کوم چې تاسو سره خامخا سناسه خو شیر کوم ان چې تاسو دومره په شوق سره ګورئ د کلی خوند او رنگ ما پیز دی پیز دی ګوګل شیر خا پیز دی ګوګل ګوګل اخو ور سره ساګ نو فریش ویجیټیبل الګه دغه ډیر ډیر د مخامخه دا ډیر دغه کافی ده هر څه پاره کړل لیدا او دا فریش او تازه چی خوري دی فائدې هم ډیر کنه ساک ته وسو ګره غپم ډیر لګاو او د ویډیو په درمیان کې تاسو ټول د مینی محبت پیغام دی چې هر سړی مینه عام کی او دو کوم ریسپیکټ بل انسان لور کې لکه څومره چې هغه د بل نه تمه کوي نو ان شاء الله د بل په زړه کې به عزت زیاتېږي او قدر به زیاتېږي هر سړی نن سبا وخت کې د مینې تګې دی چې مینه عام کو یو بل سره په خلوص په خایس ملاویږو نو ان شاء الله ژوند مو ښه کړئ
باري خرسي كم زي راغلي ابو ابو داس شي دا چولي دا شافر شافر سودا چولي توخه بلو خيا او اي سر تکڑا سڑے او زاس ر دروڑی باران دوی شروع شو دالتا غانا ایرا تکڑا سڑے ها زیبک مخ زانو باس زانو باس کورتا یخنی دا ها شاو ما بچی ما خامو ما زدا ٹیم کم نی او پر کوٹی پنچ ویڈیو میں درسر شیئر کڑلا بارانی موسم میں درتا پک خود کلی رنگ میں درتا پک خود پلک ٹیم کی شاٹ ونتی امید چ خوشی بمی او ما زدا ٹیم کم نی دا ما خام باقی ہر چا چے خوشحال ہو سی آباد ہو سی اب منگ پخلا دعا گانو یاد ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.